ملګری به چیرته دی عاطفه؟ نه پوهېږم. احمده احمده چیرته یې؟ عاطفه دلته یم. عاطفه زرکوه ځان راورسه او ټپي شوی یم. زرکوه عاطفه زرکوه بیړه وکړه وروره. وزغمه راځه لږ نور هم وزغمه. باید هغه بکس لاسته راوړم. د فایده دې وکړه. سیبا دست مخام خور شای باشو حال تذر کوا مگلشان وردو. یو کس پسی زناورا ودرگا پولیس ودرگا ودرگا پولیس. ودرگا سیبو منڈکی احمدا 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 خیلی ورورا احمد خیلی ورورا بکس واخلا زماریا خیر دی هغه واخلا. احمد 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 پام کوه چې مړ نشې. احمد احمد سترګې دې خلاصې کا. احمد سترګې دې خلاصې کا. کار دلري یو کار دلري یو. احمد مونږ په کې پزای کیو دلی بادر د کلی لار دی او ملانسا ولې ګل. احمد ما مړ کې کس تر کې خلاصې کا. لارا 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 سیبو دینی هغه دې باید خپل د پلان مړ ونه ویني. حالت سره احمد سره مخکې شېلې مخکې شې. احمد احمد درکا با احمد تا ودرېګا. احمد تا ودرېګا. احمد صبر وکړه. سمدا پپلار مو تبو شد. سمدا کومه خبره نشته ګرانه که کیگی مرده ها کده شوی ده. چیر ده ده؟ هل ده ده پاشا تو زرده کس مرده را بلا. سمدا زرکا با احمد زرکا با سترکا دی خلاصه کس مره زرکا با خدای دی باکی اکفا خدای دې بخښي وروره. آمين. نا وخت مې کړ احمد نا وخت مې کړ نا وخت مې کړ زمریا وروره تا ګوره نه ده داسې مه کوه. پنځه دقیقې نا وخت راغلو دس مری خوندې لومړی بریدمن لاړه هغه شهید شو وروره. خدای دې مونږ ته هم په نصیب کړي. آمین. وروره تاسو وتښتېده څه کوو؟ هغه زنافر چېرته وتښتېده؟ چېرته وتښتېده؟
پیو موټر کې وتښتیده وروره. ملګرو مېرمنه هم ټپي شوې ده، حالت خراب دی. سمه ده ایلي، تاسې هغه روغتون ته ورسئ، موږ هغه کس پسې ورځو. زر کوئ. سمه ده، پوه شوم. زه له تا سره ژمنه کوم وروره، امانت به ترلاسه کوم، ژمنه کوم. مرستې ته اړتیا لرئ وروره؟ غوږ شه، لومړی بریدمن شهید شو، خدای دې ژوندی اوسې. امبولانس راځي، وړي اړوند کارونه خلاص کړئ، په تمه شئ. سمه ده، موږ زر کوئ ملګرو. زه موټر چلانوم. پلار مې نه راځي خورې، هغه وروسته بیا راځي. اندېښنه مه کوه، لکه چې په پلار مې څه وشول. درته مې وویل چې وروسته راځي، موږ باید موټر زر روغتون ته ورسوو. هغه بکسه مو ترلاسه کړه، لږ سخت کار وخو شو. سمه ده، اندېښنه مه کوه، زه ځان پټوم. زما د ورور واده دی، هلته ځم. واده دی؟ دا خبره له کومه شوه؟ څه وکړم، د واده په ورځ هم موږ کار کوو. ته هم راشه، همالته سره وینو. سمه ده، ما ته پیغام کې راولېږه. سمه ده، پوه شوم، هلته بیا سره وینو. سمه ده، خدای په امان. مورجانې، مورجانې، مورې ښه یې؟ ښه یم لورې، ډېر ښه یم. مه ډارې، زه تاسې روغتون ته رسوم. مالې فضا، د علي بهادر کلي ته راشه، کېدای شي چې اړتیا درته پیدا شي. سبا ده. زه دلته یم خیر دی، بس پاپا مورچانې روغتون ته ډېره لاره پاتې. کاکا لږه لاره پاتې، لږ وړاندې روغتون دی. کاکا خیر دی، بول مې زه روغتون ته ورسوم. سمه ده، مه ډارېږه ګرانې، مور دې رسوم، دادې را ورسېدو. مورچانې مورې. تذکره، یو کس د زر تذکره راوړي، تذکره راوړئ. هلته یو ټپي د بیړه وکئ. سمه ده. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ. مورې مورجانې. خبرې کوو. چیرته دی هغه؟ څه شو؟ چیرته دی؟ ما ولیده. سمه دوا مرکه کیم لوري ته وګرځه. ما ولیده. پاشا سمه وکړه. مېرمنې حالات څنګه دی؟ اوس په روغتون کې یې، عملیات یې. ټلیفون بند کړه، وروسته بیا خبرې کوو. ترافیکي پېښه ده؟ نه، یو ډز خوشاله کېدلې ده. سمه ده، سمدلاسه یې عملیات کوو. مورې سمه ده، سمه ده، صبر وکړه، صبر وکړه، په تمه شه. صبر وکړه، سمه ده، وګوره عملیات یې. سمه ده، مشاله. سمه ده، هغه ته نفر هم دلته چېرته دی؟ وګورئ ملګرو، شاوخوا ته خو وګورئ. هغه چېرته ورک شو؟ د کلي لور ته وګرځه. پایدار مو کړه، دا موټر دی. کارلوس ودرېږه. خدای دې تا ووهي. همدلته چېرته دی؟ خواره کېږو، ټول ځایونه ګورو. هغه ځناور باید پیدا کړو. هم ورسره زموږ ډېر اسنادونه دي، او هم دې احمد قاتل دی. پام کوه چې وینه وژني. هغه ځناور ماته ژوندی پکار دی. اکې فراموسه وروره، اعصاب دې مه خرابوه. اوس مهال زه همداسې یم، په ما فشار مه راوړئ. سیبو
زر کوا کارلوسا دل ما سر راشه خدای دی دوی و هیچ سمره زر را ورسی دار نشته ورورا دی خواته هم نشته دوام ورکو هم دلتا چرته دی زرکفا زویا منڈی مواحا زویا ودریگا ودریگا رازم زویا دیری منڈی خوشحاله دیرا تسنگا دیر زیوائل نشم خدای پاک دل فرات رور نرازی شی که آغا نوی مون ماده نشو کولی فراد رور می دیر غیرتی دی لمانه ساتنا وکڑا زی لو اکڑم تل دی جوان دی وی سامده چیر تا دی ترو سن دی را غلی راوشی گرانه آقی اوزای که کار دلو ده وی ویل رازم موره رور منه دی را غلی دلتا خونش کاری نا پو هیگم الگ مخیمه ارتا زنگو واها خود آبی را نکه الگ روستا با راشی زر باید راشی خلک را روان دی رازی رازی تن دیخ نمکوا ولا دیر خیست محفل دی رازا بارانا آخرم راخ لی مریا گرانا ورورا ووایا چنگه مونگتا تا پتا مو چنگه کارم تا خونن دیر خکل اخکاری ورورا ماشالله ماشالله رازای زرکا و رازا آخر راغل حال تا اوگر حال تا وای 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 نده بیگ دا سبرو که تماشا شاو خواده دیر کسان دی سبرو که داسه ورزو آکفا دشلم نمبر کور مخی تراشا کس مو پیدا که واه والی مو زند وکه ستاسی لامل ازم گواده بیخی بی خوانده خاری دا زرکا وای پایلی کهی پایلی کهی روز وکا وزنه دیو قرزبا حرکتو نکی لسونه دی پورتا که یو آشه با ارورا چه خبره دا چه خبره دا دلتا تکا وی دا سوگ دای رور مدای دا چه سی کدی مونگی نشو ویلی گوره کما تیر وطا نشوی دا مونگ دلتا دوا دمارا سمپرزای کهو چه تا مزیان ندیرا سوالا غلیشا چالاکی مکفا دا اوه چه باکسه ده سکڑا ده چه شی باکسه ورورا ما تا او گورا چالاکی مکفا زه باکسه غوارم ما باکسه مکسه ندلی دلی ورورا پوشوه بالتا دا اونیسا دا سخکار شدلتا نقانی کیگی بارانا ودرگا زما ورور نشه بی ولی بی ولی شی بارانا بی ولی شی دا چه مونگ ساده یو هر وقت گناه کارگنل کیگو لبی ولی سر عادت چه بیو هر وقت رازی مونگ بیایی دی خبر تا ساعتی ها دا لنده غرا چالاکی مکوا فقط مونگ ستا پا گناه نپوهیگو تا قتل کرده زکر آغلی و چالاکا کتا یا مجرم نوائی نمونگ باولی بدید ویدی شگانو کتاب سرد لو تا خبر بولی خواتا بیا و حتا کبچه خلق کلم ساده سمد خبر مونگ دوی مونگ باید دال دی زین بوزو تا سی پا کم حق رور بی بیایی زمونگ لکور نوزی تا سا نوی نمونگ وادل رو پا قصدی دول دا کار کبی ورورا مون خوشحالی نشو کولای خوشحالی مونگ تا هر آمده Thank you.
خیر ده ووایا فراد څه کړي؟ که ووایم زړه به دې مات شي مور جانې. ته خو یو ځل ووایا. یو لومړی بریدمنې ووژه، مېرمنه یې هم ټپي کړې ده. ګوره ته به تېر بتی زویا، زما زوی هېڅکله اسکر نشي وژلی. مور جانې له بده مرغه ته دروغ وایې. له دې ځای نه لاړ شئ، له دې ځای نه لاړ شئ. ګوره دا ټوکې نه دي، وسله دې ښکته کړه. خراب کړم اجازه راکړئ چې هغه ونیسو. موږ نه غواړو چې چا ته زیان ورسیږي. د دې ځای نه لاړ شئ، ورک شئ. ورک شئ، خیر دی، تیږې مه واروئ. ګورئ، پام کوئ چې غبرګون ونه ښیئ. موږ باید چا ته زیان ونه رسوو. وروره، وسله دې وغورځوه. موږ له هیچا سره کار نه لرو. توران کس نیسو زو. مرانه، په هغوی باور مه کوه. تاسو ته وایم له دې ځای نه لاړ شئ، ورک شئ. حالت یې څنګه دی؟ مرمۍ مو وویسته. ښه ده، جدي مراقبت لاندې ده. نخای شو کې ډیر ځان دی دلای. لومړی نیتو ساته ډیر مهم دی. یعنی ژوند نه پاتې کیږي. د دې خبرې ویل ډیر سخت دی، خو له خدای نه نه هیله کیږو. شفا دی وي. سبا مور یې ولې روانه وېسته؟ مور دې اوس لږ آرام کوي، لکه چې کومه بده پېښه شوې. نه نه ګرانې، هېڅ هم نه دي شوې. په مور مې کومه بده پېښه شوې، ته ماته دروغ وایې. ودرېږه، صبر وکړه، آرام وکړه. خوشې کوي، زه غواړم چې د خپلې مور ته لاړ شم. خوشې کوي، زه غواړم چې خپلې مور ته لاړ شم. مور به دې وګوري، آرام اوسه. مورې، مورې، سمه ده، صبر وکړه، مه ژاړه. همداسې پرېږده، موږ ترې لاړ شو. وروره، موږ نه ځو، خو باید یوه لاره پیدا کړو. که وازه خبره شي چې موږ د واده په مراسمو برید کړی، نو هرې خواته به لاریونونه پیل شي. هغه زما ملګری ووژه. ملګرو، زما ملګری شهید که. مخکې د دې نه چې نورو کسان ته زیان ورسوي، باید د حال یوه لاره پیدا کړو. یوه لاره باید پیدا کړو. سیبو، فکر دې په کار واچوه. موږ ته یوازې هغه کاسه او هغه بکسه په کار ده. موږ کوم بد نیت نه لرو. د دوی په خبره مه غولېږئ، هغوی موږ ټول وژني. زړه پرې ما سوځوئ. حالت خراب دی ملګری، زر مرسته کوونکي کسان راولېږئ. هله زر کبر، موږ چاته زیان نه رسوو. یوه بکسه لټوو، هغه غواړو. وروره، د څه شي بکسه غواړي؟ دروغ وایې، له ما سره بکسه مکسه نشته. چې بکسه نشته نو پرېږده چې وې لټوي. بارانه، خیر دی، داسې مه کوه. وسله وغورځه، بس انته مصیبت مه پیدا کوه. خیر دی بارانه، ته دننه لاړه شه. عایشې، وسله دې وغورځه. داسې مه کوه بارانه، وړاندې مه راځه. وغورځه، مهرباني وکړه، هر ځای چې غواړې وې لټوه. وروره، ته څه خبرې؟
ته چې وایې باکسه نشته نو ولې لټوي؟ چې پیدا یې نه کړم خو به په ارامه پرېږدي. رانا، که هغه باکسه مو پیدا کړه او که پیدا منو کړه تا نه پرېږدم. شاوخوا ته وګورئ، حتما همدلته چېرته پټه کړې ده. څه کوئ؟ سیبو دننه وګوره. ودي باید چې اوسیې راوباسي، خو هغه درسونه ده راویستلې. ډاکټرانو وویل چې هغه باید لږ نور هم آرام وکړي. زما پلار هم دلته نشته، زه به څه کوم؟ زما پلار هم نشته. ستا پلار هم بدو کسانو بباشه؟ کسان لموږ نه څه غواړي خورې؟ تېرېږي ګرانې، هر څه تېرېږي. مورجانی، زه ستا په حالت پوهیږم چې د خپل زوی پلوي کوې، خو زوی د یو قاتل دی، له موږ سره باید لاړ شي، بله لاره نشته. تاسو ویل چې بکسه مو پټه کړې، خو دا دی نشته، له دې ځای نه لاړ شئ، موږ په ارامه پرېږدئ. وروره، په رښتیا چې بکسه نشته، باید دا قاتل ونیسو او له دې ځای نه لاړ شو. وړاندې مرا ځه، ډېر شکر دی. هغه څنګه پوه شو چې بکسه هلته ده؟ دادا ملګرو، دادا مونږ دا لټوله. تا خو وویل چې بکسه نشته. دا یوه لومه ده وروره، تا هم سمدلاسه باور وکړه، خپله یې هلته ایښې وه. ته وګوره څنګه زر یې پیدا کړه. هغه بکسه تاسو هلته ایښې وه، اوس زما په ورور تور لګوئ. چټیات مه وایه، دلته څومره ګڼه ګونه ده. که موږ ایښې وای نو هرومرو یو چا خو به لیدلي وو. هذا لا شيء، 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 هذا لا
سمدا سمدا ټول آرام اوسې سمدا سمدا آرام اوسې بس هغه امبولانس را وغواړه سویا ممر کیږه ممر کیږه سوی جانا برادا برادا ورورا زمانا سوی نه ډېر څه غوښتل آغم په دې عمران ورورا تاسې ولې راغلی یې برادا ورورا آرام اوسا کله مونږ سره تللی وای داسې نه کېده زمونږ ګناه نه ده دا چې ستاسو ګناه نه ده نو ورور مې والا په وینو ککړ پروت دی مونږ نه غوښتل چې داسې وشي له بده مرغه چې ورور دې مجرم و هر کله مونږ ګران یو زمونږ د خوشحالۍ ورځ مو برباده کړه زما ورور مو وواژه هغه زما د پلار غوندې وه خدای دې تاسې ووکي خدای دې تام ووکي ورورا دا وسله راکه دا وسله راکه ته خی ورورا مو مړ کېږه ته خو خی سیبو سیبو د مور په مخ کې مې هغه وویشته دا هغه محبت تر ماته خیر راکړي ورورا اوس کار شوی هغه خپله تېروتنه وکړه ورورا باران را نږدې شه ورورا ورورا باران هغه وشت ممر کېږه برادا برادا ورورا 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 سترګې دې خلاصې کړه سترګې دې خلاصې کړه ورورا مور دې نن نن سر شي اما مر کے کیا سویا سمو چی غفتل هاگا وشوال زیلا دی دینو رکشای مونتاسی نو گوارو رازا چیزو رازا رورا غوار میو سو بوان کور دیا ترک سپین یا تور پوست آئی زمگلو پارا حس مهمه ندا دیدیل پارا میو راغلی چی تاسو کور دیز من یو مجرم پسې راغلی یو من نه غوښتل چې داسې وشي هو دلته یوې مور خپل زوی له لاسه ورکړه خو لږ مخکې یوې لس کلنې نجلۍ خپل پلار له لاسه ورکړه نور نو باید دا جنگ خلاص شي باید خلاص شي دا دښمنۍ دې خدای پای ته ورسوي سر کوه وروره ځو قاتلانو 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 صبر وکړه آرام اوسه وروره سما ده باران آرام اوسه سما ده ما ته حالت سم نه ښکاري ښکاري چې له فراد نه یې بکس لا سره وړې ده تر اوسه کوم خبر نشته زر ډاکټر ته غږ وکړه د هغې مېرمنې حالت خراب شو
ډاکټر صاحب کومه ستونزه ده؟ لږ وروسته خبر درکوم. خورې څه خبره شوې؟ ته ویده شه ګرانې، کومه خبره نشته. مور مې په هوښ راغله. تر اوسه نه. زه ډېره تکې شوې یم. وګوره هلته وړاندې اوبه دي ګرانې، زه هلته یې بس کا. خبر ده ډاکټر صاحب کومه بده پیښه وشوه؟ له بعده مرغه چې له لاسه مو ورکړه، خدای دې وبخښي. یعنې څه مړه شوه؟ زموږ له وسې چې څه پوره وو هغه مو وکړل، خو ونه ژغورل شوه. موږ ډېره هڅه وکړه خو له بعده مرغه چې مړه شوه. د خدای رضا ده. مور جو بی مورو پلارش با پلاره؟ پلاره و موری دوارم رشول موری؟ مور جانه؟ اوز بس کبی مونگوز حقی تا سنگ ویو خیر دی ومې بخه. ابو نو چیرته ده؟ هغه کې ده مور بې، هغه کې ده مور بې. جنت ته لاړه مور جانې. هو جنت ته لاړه، جنت ته لاړه. سنورې سکه خپله مور نشم لیدلی. هغه ماته جنت کې په تمه کېږي که نه خورې؟ هو حال داسې ده. هو مورې، مورې، مور جانې. کی فاولورا زه یو پختنه کوم، ته څنګه پوه شې چې بکسه هلته ده؟ سالی ورو ورو خودله. سالی ورو که سالی ورو نه وای ملګرو، خدای دې ناراضه نشي. خو زه د خپل ژوند تر ټولو سختې ورځې تېرووم. ځینې وخت ژوند کول نه مړه کېدل انسان ته ډېر ښه ښکاري. مه خفه کېږه وروره. مهرباني وکړئ راځئ. راځئ کینئ. آخا تاسو څنګه یې؟ ژوندی یو خو له مړه نه بهتر. له بده مرغه چې داسې پېښې کېږي سیبو، ستا ګناه نه ده. پوهېږم مدیر صاحب، کاشکې د هغه مور او ورور یې هلته نه وای. کاش چې نه وای سیبو، کاش چې نه وای. غوږ شئ، په هغه بکسه کې چې کومې دوسیې وي هغه وڅېړل شوې. ژوندي دي اوسې استخباراتونه هم یو دوه کسانو مرسته وکړه. مدیر صاحب په هغه دوسیو کې څه ول؟
یو دو ځایونو کې څه خبره؟